د خزی جدا خاصیت ته او دا سړی جدا خاصیت ته د خزی د وجود جدا خلقت ته او د سړی د وجود جدا خلقت ته کڅوګه دا فرق نه مانی دی ولې ونی وي سړی له خدای دا خصوصیت ورکړي چې د کی قوت زیات ته د کی طاقت زیات ته د خزی د وجود هغه قوت او هغه طاقت نشته سړی له خدای دا یو صفت ورکړي دی چې د په مخ ویختر اخیږي ګیره وي بریتی وي د خزی په مخ باندې او په شونډو باندې ویخته نه راخیږي دا د هغې نه خدای محفوظ او پاکه پیدا کړی د سړی ساخت جدا دی د ښځې ساخت جدا دی تاسو ته پته ده سړی کې نظافت او په سړی کې هغه نازک مزاجي نشته کومه چې خدای ښځې له ورکړی ده د ښځې اندامونه نازکي ښځو له عموماً خدای حسن ورکړی په سړو کې هغه حسن نه د سړی چال جدای د ښځې چال جدای سړی چې په لاره روانې یو شان روانې ښځه چې په لاره ځي بل شان پته لګي خفا د سړی خبرې جدای د ښځې خبرې جدای د ښځې د خبرو نه پته لګي کله دیوال نه پورې غاړه مي چې دا ښځه ده او که سړی د دیوال نه پورې غاړه مي نو پته لګي چې دا سړی ده دغه رنګې خدای پاک د دواړو ذمه داری هم جدا جدا کړی دی په سړی جدا ذمه داری ده او په ښځې جدا ذمه داری ده سړی به بار لګیئ د کور نه منډې ترړې به وایي ګټه به کوي زمینداري به کوي ګوډ چاري به کوي ټاټکې به چلئ ښځه به کور کې دننه خپل خدمت کوي او که ته وایې نه ښځه دې هم بارو ځي او لکه د سړو غوندې دی دا بار هم خدمت کوي سړو په شان کولاو چې څنګه سړی بار کولاو خدمت کوي څنګه سړی د سړو سره یو شان یو ځای ګرځي داسې دې ښځه بار سار وختي وځي نو که دا بل شان شي بل شان ادا چې سړی دې کور کې نه دا به ومني که ته وایې چې ښځه دې بار وځي نو بیا که سړی دننه په کور کې شي خبره لوړې شي او سړی دې سار وختي په کور کې دننه ناستې او پټوی دې پخای او ښځه دې وله ګټي او سړی دې ولې جامې مینځي او ځای دې هم جارو کوي د ښځې د سړو دا کار ښځو ته پاتې شي او د ښځو دا کار سړو ته خدای شته که څوک یې هم برداشت کړي په حیواناتو کې تاسو ګورئ د دواړو مینځ کې ځمکې اسمان فرق دی په غوی خلک یو یې کوي په غوا سپورې چا یو یې نه دی کړی غوی باندې خلک بار وړي په غوا باندې تر اوسه پورې چا بار نه دی وړی د غوا نه خلک پی اخلي د غوی نه اوسه پورې چا پی نه دی اخیستی د هر چا خپل خاصیت دی دا خدای پیدا کړی دی او هر چا له خدای په دې خپل خاصیت کې یو عزت ورکړی سړی که په شا پیټي وړي نو څوک پته بد نه وایي د هغه په هغې کې عزت دی بچو له ډوډۍ ګټي سړی که په پټي کې سارو پسې قلبې پسې روانې مانچ کوي یوې کوي څوک پې بد نه وایي دا خدای پیدا کړی هغې نه دی سړی که د سیمټو بوجۍ په شا کې وټاټکې په سر کې دریم چت ته وړي هیڅوک هم پرې بد نه وایي دا خدای پیدا کړی هغې نه دی او که سړی په کور کې دن نه کینی او په کټکي کینی او کټوی پخی خلک و پسې شل خبرې کوي وایي د ښځو په وار پیدا دی وایي که نه وایي مړه وایي دا څه ښځو ټارې دي وایي او څوک وایي مړه دا فلان کې دی څوک وایي د ښځې دله دی وایي شل خبرې و پسې خلک کوي او که لاس وباړې لاس کې راواخېسته او جامې ځلې شورو یا واشنګ مشین ته ودرېده او دې هلته کې هغه جامې شرط کولی هم نه شي خو ځکه جامې انځلې او شرطې کولې او یا خانک ته کېناسته وړې هغه ګل شورو کړل او په فیسبوک کې لا تصویر راغی چې ګلدین کاکا ناستې خانک ته وړه غېږي اوه هو توبه او باسه څومره خلق به پې بد وي والله که سترګې چا سره ولګي که جومات ته روځي ولې دې بار کا اوړه غږي تنور ته ولاړ دی ډوډۍ پخې نان بي دی هیڅوک بې بد ونه وایي دا مثال ورکې
کم سړی چې په اوټل کې لګیا دی او ډوډۍ پخی او نانبۍ دی په فیسبوک کې شل تصویره ورکوه والله خلک بې صفت کوي په چوله ډوډۍ او که دغه سړی په کور کې دننه کېناست او په خانه کې وړه اغږي او تنور تبخی ته ناست او په کور کې ډوډۍ پخی د ښځو والا کار کوي نو خدای کو جومات ته به مرونه دي شل خبرې ورپسې خلک جوړې کړي دا د ښځې کار دی دا د سړي کار نه دی د قرانګه کدا خزه بار روته یو لاس کیونی وا او مانجه شورو که شل خلق به په بد وای او کدا خزه بار روته او پدی تنور باندې ډوډۍ پخوله شل کا سو په بد وای دا غی عزت پس کړي د سړی عزت پدې کړي چې بار خدمتو کی خلق په فخر کوي او چې پکور کې دن نه کینو خلق په بد وای او د خزي عزت داري چې پکور کې دن نه د خپل خدمتو کی دا که جاروی پکور کې دننه خلک صفت کې د پلان کې خزر ډیره نیکه خزر دا که پکور کې دننه ناشته لو ټیپر پرې کوي خلک به صفت کوي دا که پکور کې دننه ناشته د بالښت ابراچ یو پسادر پکټ سموي په خدای قسم خلک به صفت کوي ډیره نیکه خزر او تابعدار او کدی خزر جارو راواغشتو په دلارو کوسو جارو کول شروع کړ او دې خزر دا خپل پیړه راواغشتو باری په تنور کې پخای او په ټلو کې سادرونه سمای شل کسب په بد وای دا عزت په دې کې ده هر چا له خدای عزت ورکړی لیکن زمارونو افسوس دار یعنی زمون خود خپل عزت پرې خلی خود نن عزت په دې کې ګڼي چې مونږ بار سالو سره سر په سر وګرځو خود عزت په دې کې ګڼي چې سړو په شان جامې واچو خود عزت په دې کې ګڼي چې سړو په شان چالو کو خود عزت په دې کې نن ګڼي چې سړو په شان سر سټو کې پرې دو په خدای ک سړې داسې کې رښتیا وای به دې ښکاری کړي ک سړې د خود په شان جامې واچي مړی داسې خزو ټارې دی شل کس او پس خبره کې د سړو په شان رنگینه د سو خو دی واچي چې د سړو په شان سو رنگینه جامې واچي لکه سړ خزه چې د خزو په شان ته یو سړی د خزه چې کمه جامې اچي په ودونو کې عموما رنگینه جامې وا بچي یو سړی هغه سه جامې کمه خزه چې واده لکه ما جوړه اچي سونه قیمتي ده پاتیا زرو پیاو لکه پدری لکه جوړه کیږي او دا سړی وای دا خوري قیمتي را او دا جوړه بزم ځان له جوړه کم دا واده جوړه رښتیا وای خلک به پوری خان دي کنه د لکونو جوړه ده او خلک به خان دي او ګورو د خزو په وار په نه ده او دا سه به غیرت لري او دا سه جنو جنې خولې لري او دا سه خزو ټارې پوری عزت نشته پاره هغه جامه د خزو لپاره دغه سړو د پاره که یو ډیره قیمتي کیړی وي د ښځو هغه اوږدو سپوندو والا او ښځه پکې په دې لاره روانې او ټکار ته وباسي رښتیا وایي بدې ښکاري نه خو که دا ښه قیمتي کیړی دی یو سړي ته خپو ته ور واچولې چې راځه کاکا دې کیړو کې وګرده په دې لاره په دې سړک باندې ټوله دنیا به ورته ګوري چې دا له کم دی نه اوم اسمان نه راکوشو او که دا د مریخ نه راکوشو که د مشتري نه راکوشو وګوره هغه سړي ته ګوره د ښځو په شان کیړی چولې او ټکار ته وباسي هلکه نور درته مثالونه درکم ښځه چې لاس کې کومه بټوا چي دي اوږې ته یې چولې د دا بټوا سړي ته واچوه بشیرجان ته یې په دې لاره واچوه خدای ګمارې ټوله دنیا به ورته نیغې ګوري چې لکه بشیرجان اوږې ته دا شی چا چولې دی د خدای شان دی د ښځې جدا خاصیت او د سړي جدا خاصیت اوس کومه ښځه چې دا الله دې لکم بناوټ پیدا کړی دی او الله دې لکم خاصیت پیدا کړی دی په دې پاتې شو په خدای قسم جنتی ده قسم مې راته وخوړ یاره چې ورسره مونځ روژه او دس کوي دا ورسره ضروري دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه نه وایم ایما امراه کما خذا صوامت شهرها چې د رمضان روژې نیسي وصلى خمسها وبينزم منزونا كي صلت خمسها بينزم منزونا يقرأ وصامت شهرها أو در رمضان روجيه ونولي وأطاعت بعلها أو در خاون تابداري يقرأ ورپسي سدي وأحسنت فرجها قبل أندام ما فزوسات فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت كذا خذ دا جنت فكما دروازة داخلي جور داخلة ديش او چې کومه خزه د سړو په شکل کې شو بربنده شو د غي متعلق رسول الله مبارک سره فرمایي وی اخره زمانه کې بدا سه خزه راشي کاسیات عاریات جامع به اغوستي او بربنده وي
نارے لباس سڑے کا چی پروا نشتا آستین کٹ و کٹ کمیس چی لستونی پکینی اس کا سڑے دا سی کمیس واچے چی لستونی پکینی پروا نشتا که سړی داسې کمیس واچی چې ساخی ښکاري پروا نشته که سړی داسې کمیس واچی چې سینه پکې ښکاري او سټ او مری ښکاري پروا نشته که سړی داسې پرتوګ واچی چې لاندې د ګیټو نه اوچتې او خپې پکې ښکاري پروا نشته چې عورتې پټې د نامه نواله تر د کنډو پورې د امام صاحب په مذهب اس پہ بد نه وي خو که ښځې داسې جامې واچولې د سړي په شان چې سر ښکاري سټ ښکاري مری ښکاري د سینې دا برې څه ښکاري ساخي ښکاري یا تنګ ترش پرتوک دي اوچت دی او لاندې پینسې ښکاري پیغمبر څه وایي دا پیغمبر پیشنګویي ورکړې ده چې داسې ښځې به راشي جامې به اغوستې او بربنډې به نیمه جامه ده نیم وجود بربنډ یا نری جامه ده وجود پکې ښکاري د سیپونه او د جارجټ جامه ده او وجود پکې ښکاري نو سوی پیغمبر او مایلات ممیلات دا ښځې خلکو ته ځان مایل کوي چې خلق ما ته وګوري ممیلات خلق ځان ته مایل کوي چې خلق ما ته وګوري او زه خلکو ته ځان مایل کوم او رسول الله مبارک فرمائی رؤوسهن کاسنمت البحت چې په دې عربو کې یو قسم خان دی غټ اوږده ما لیدلی دی د هغې دا قب لږ دنګ اوچتې داسې یو طرف ته راکوږي دقسې دا سټ اوچت نیولی یو طرف ته کږه داسې روان ای داسې چال کوي چې ماته خلک وګوري چې دا څنګه ښځه ده او هو د مسلم حدیث دی رسول الله مبارک فرمائی دا زناکارې ښځې دي دا مسلم حدیث تی دویم رسول الله مبارک فرمائی چی لومبی با خدای دوزخ پا دی خزو غرغنده کئی اسلام آباد تا تلو مال تا می اوٹیس کو دنن دو دو نیم کال مخکنه خبر ده یو اسپتال تا لالم یو مرگری بوتلیو می دا طول تشتو ندر تکو می خان التا پا کرسی ناسم نمبر می نور آغلی پا خدای قسم دا خد برات لی او پتلونونو که وی کمیسون ممیسون نو بنینونو که وی دا چا با لستونی ور سرو دا چا با لستونی نو پتلونونو که باوی خد نی غیران آوانی وی پروین آوان نو لپتش تا او نبل سو او ای دا پتلون به شلیده لیو او سره ته پته ولګېد هغه وخت کې راته پته نه وه دا پتلون د چا لاندې د چا په دې پتون د چا په دې کونډې شلېدلی به نو ما هغه ملګري ته ویم دا ښځې شرمېږم نه زمونږ خو چې کمیس پوټي اوشلېږي نو بارته پکې نه شو وتې چې هغه وګڼو بلکې نن سبا ګنډلې څوک ناچي وي بدې ښکاري چې لږ معمولی کمیس یا پرتوک شلېدلی خو یا لکه پرتوک دی شلېدلی دی او لکه کمیس دی شلېدلی دی بدې ښکاري او مردی په دې پتون د پاسه په دې کونډو د پاسه په دې پنډو د پاسه دا پتلون شلېدلی یا په خدای یقینو که تارونه به پکې زنګېدل داسې شلېدلی هغه ماته وخندل وی دا شلېدلی نه دی دا رواج دی دا خرڅېږي همدغسې اغوستې دي دا قصدا دا رواج دی دا بازار کې خرڅېږي دیتا کٹ وی کٹ پتلون دا قصدن کارخانه نه داسې راغلی دی دی دا پاره چې د دې دن سرمن ښکار شي او خلک یې وویني بیا خو په دې پیښو مو څه مې ډېر ولیدل اوس خو مې په دوبی کې او په ابوظہبی کې او په دغه علاقو کې ولیدل اوس خو مې په پیښور کې ولیدل اوس خو مې ځای په ځای ولیدل هغه وخت کې مې دا په لومبي ځل لیدلی وای های ای د حوا نوسه د بی بی حوا لور ای مسلمانه اے مسلمان دا حوا نوسے او دا حوا لور دا آدم علیہ السلام نوسے اے مسلمان تا دا بی بی فاطمہ نقش خلق تا نیغا نیغا کے چې در بی بی فاطمہ او دا بی بی عائشہ ماشاءاللہ او تا دا نخرے کے پا وجود ماندے زنویم رسول اللہ مبارک فرمائی چې جہنم بڑھون بی پا دوی غرغنڈا کے گی او دا زناکاری خرید پا کم طرف دن دنیا روانا دا پا خدای چې دا خضو حیا ختم نشته دا خضو حیانا ان تاسو لار چه بار ملکونو تا لار چه نو حیانان بچه دا اقبل ملک برا تا جنت خیاره شی دا تلیم پا اقبل ازبکستان تا تلیم مصر تا تلیم پا دی عرب و ملکونو می چکر والی دی دامی که تلی دی پا خدای قسم تو بی با باس یا خدای دا سکی تا قصی دا او پا غم اختری تاسو تا پتا نشتا چه دا خد سونا پا غم که اختری پلوی مصیبت اختری پا دی ازبکستان تا تلیم اے خد سر جارو
او په دلارو کوسو کې لګیږي او دا پانه او دا کاغذونه راځارو کوي دا ډیوټي دا پانه راځم کی یو غټ صادر کې واچي پخپلا غټه ولا ور کی او په دې پری دې کمیټه گاډي راځي هغه چته یعنی په خدای ما پخپلا د غټه تلو سیبا دا دا د بخارا تلو پلار کې یو خزوا او هغه ته یو غټ گاډي خراب شوی تیر وته پنچر شوی یو گاڑی ته اشاره کولې او هغه جه هغه شی و تا چولې وغه قابل چې په کولاو یې غټو ټوب داسې په بارا او خطا زورونه په کول ان ټې نه شو کولاول وجود نه خص پکې یو ته اشاره بل ته ما ډرایور ته او درېږي قانونا ممنوع دي مې او درېږي غریب خزر سره تکلیف پیوت چې مونږ ته او درې دونه هغه ترجمان مونږ سره او ډرایور هم په زمونږ په جبم پیدا پاره سره چل دي وې دا نه ترته کولاو کې اځه مونږ ډرایور ورکو شو نه ټې وته کولاو نټونه وته سسپرایز دا قیا وخه دا ټریلر چلے یو وخه دا او تاسو مې دیو کومه ته تاسو کجې دا مسلمان دا کدا کافر دا وینه مسلمان دا تاسو مې دیو دا ټرک چلے پلار او ټټ پنچر شي بیا په چل نه پويږي غاړې ته و درې په خپل بنټ کولاوي دا به په دې گاډي کې شپه کوي او اے نیم لباس هم نه سلورم یې سم نه یره لسم یې سم لباس یې ټولې ټول بربند گاڑی چلی ٹرک گٹ گٹ ٹرک پر ایک پل اس در کو ملی دے لی دی کہ دا سیمٹو بوجھے پدا شاہ کے اوپر بیلڈنگ تک ہے جائے پر ایک پل اس در کو میں پدی اس بکستان کے لی دی دی چے پلا رو مون چکر باو لگو ما دیگر برو وہ تو پتا شکن کے یوزے کے بادی کے دے چے میں وطاو قتل ور لما ما سر دمارا ماماز بے مواغے گوا دے نس خد لگیا دی پل اس طرح کے خد لگیا دی خختی وچتے بل ورقی گل کارا دا اگا خختی جو لگی او گل کاری کے او په دغه باندې لاړم ده نه په دکان باندې ورته شم ده ما ماماز وی دلته کې وخت سمو ما مې خبردن نشه مې لکه روزه وی ولې مې فټول نه یانه خزي سرول مې وخت سم یو خزول مې وخت سم تو به به بس د خپل ملک اے پتاشقن غنده دارالخلافه د ازبکستان نن د مسلمانانو ملک ته قسم په خدای کې واپس راتلو مانځه وخت په تاشقن کې جمعه ما په دارو خل په پټول ایئرپورټ کې جمعه نو چې مونږ پکې مونږ کړي جواب نشته هلکه مونږ به کم ځای کو چاته نه ممنوع دی وای په میدان به درسته جانماز نه چوي ممنوع دی ممنوع بند بند دی دلته کې نه ته کولې شي نه يهودي کولې شي نه عیسائی کولې شي په میدان بنا چوي نو مونږ کم ځای وکړو یروی مونږ ته سو وای او چې اوځه مې وکټنو ال تکې پیسې لیکل کړیو تاسو مې کومه دا کوټه دې کې مونږ کو غو خندل وې دا شراب او د سکلو کوټه ده دلته شاله شراب ستي دا د مسلمانانو ملک ته خپل ملک برتا په خدای قسم ګل ګلزار او جنت ښکار شي او چې خپل ملک بیا ګوره او د پنجاب نه ښکته شو اغه علاقې دی ولې نو دا خپل صوبه برتا جنت ښکار شي کتا لاہور تو قتل او تا کراچی تو قتل او تا پہ اسلام آباد کی سا اس نقصان دا بلچانا ندے دا غل دا غلانا نقصان ندے دا ظالم دا ظلمنا نقصان ندے نقصان ٹول دا خضر اللہ سے جو پر بندے گی نظر بدے پا خضر لگی و گناہ بدے کی دو بیتا ورچو گر دا دا مازوی دے نیز احمد دیرا سرو دا خواہش والتا کیو گٹ اٹلو دو بے مال وطا وی کسا وی چکر لگو میں خضر لال بشو دو ملګری سره مردان دا دا غوا دي چې هغه دوبه مال ته وردن نشو کنه هغه وي زه گاډي پار کوم تاسو ورشه دنه چې وردن نشو کوم بربندو خودو باندې نظر لګې ده ته تمه بابا درا دیرا باندې لا مخ کې شو مته بابا زو دیرا باندې په خدای قسم مخ کې دا دا څه مسله ده بیا هغه ملګری وي مارکیټ ته دنه شي وي دا د لار دنه دا خځه پکې زیرا دي د مارکیټ په دروازه چې وردن نشو دي مته بابا دا چې واپس چولی بار بندے خد اصلی تم ٹیلیفونو کو چی تم میرا بانیو کدا گاڑی میں پر کاؤ منزو پس اگر یہ تماشاو کے وی دل تکی اگر رناگانی بر پا غو بو کے رناگانی غندی وی دا اوٹل کے لری بار ادری دو بل طرف تنو دا غیغا تماشام دا لری دینو تا دا چا ملک تی دا دا اندوانو ندے تا دا یہودیانو ملک ندے دا دا عیسائیانو ملک ندے تا دا غیر مسلمو ملک ندے دا دا مسلمان ملک تی یاد ساتے زمارو قیامت دیب نزدیر آ رہا ہے او دا قیامت دا سے نہیں دی چھے قیامت براشی صاحب دیو دی رسول اللہ مبارک فرمائی وی قیامت با پا اغی خلق را دی لا تقوم الساعہ
حتى لا يقال في الأرض الله الله چه بیا با پا مخدد مقصر دا اللہ نمنا لی مسلمانی با ختمی قیامت را روان دو مسلمانی ختمی دو والا دا مسلمانی با ختمی گی کلمہ با ختمی گی دا اللہ نمب دا خلقونا ختمی گی او حضور پاک فرمائی وی خلق و یو بل سر بدا ملی دا سکی لکا دا زنگل حیوانات چی کئی پروابا نلل گو رہے دا بخاری مسلم ترمیزی ابو داود احادیث زانے در تنوے دا سی با بدا ملی کئی لکا زنگل حیوانات چی بل سر بدا ملی کئی دا سی بدا ملی با خلق کئی پا لارو کے با بدا ملی کئی پا کسو کے با بدا ملی کئی او دا ما پا خدای قسم خبری ری ری نامناسب دی چی دی در تو کم خدای عبرت تا پارے در تا کم دا ما اغا دوستان چی اغا بار ملکونو تا فرانس تا جرمنی دا اقوتا تلی دی پا خدای اقونے کی او عالم را تا خبر اکولا وی پا پولو باندی خلق خیجی و پا اغا پولو پا اغا لارو کی او بل سر زینا او پدے فرانس او پدے ملکونو کے پا پرکونو کے لگئی دا خلق و مخی او بل سر زینہ کئی پا پرکونو کے خلق و تیو بل تمہا مخلیق بوری او رسول اللہ مبارک سے فرمائی قربان شمت فدا ہو ابی و امی مورو پلار میں تے قربان کسے فرمائی لی دی پا خدا حقیقت فرمائی لی دی وی پلارو کسو کے با زینہ کارے کی پا چمنونو کے او پا باغونو کے با زینہ کارے کی گی او خلق بدا لکانو دا گناہ لی رضیت کئی پدے بم تقریر دے یو جمعوکم انشاءاللہ زمان پا خدای قسم چی ٹیلیفونو نرا تکی گی مولی سیب دلوت علیہ السلام دا قوم گناڑی را شوی دا میرا بانیو کو یو جمع پدے بیانو کا خلق پا کم طرف لالل دا کشر کل خو باغیان شو دا لالل برباد شو سو کوئی دا مولیانو پس خبری کئی میں دا والا خبر دا گناہ دا غٹا گناہ دا غٹا خو نور غم جوڑ دے ورشے پا یونسٹو پا کالجونو کیوں گرے بربند لکانو جنکے یو بل سرگرد خدای عذاب را نشی گوری خدای تو گوری یو گلب بکی یار کل چیو کن دا خدای قهر برازی دا خدای غذاب برازی قیامت دا سی پاسانا ندر آروان اغینا مخی با دا خدای قهر را روانی دا خدای عذاب برا روانی رسول اللہ مبارک فرمائی زلزلی بی گلدار بی زلزلی برازی رسول اللہ مبارک فرمائی از مکی بشلی گی و خلق با پیدر نکی گی رسول اللہ مبارک فرمائی دا خلق و مخونا با بدلی گی رسول اللہ مبارک فرمائی برنا با عذاب رازی دا برانا دا برا مختلف قسمون عذاب دا برا روانی نوی خلق با یو بل سرا گناہ کئی پلارو کے حضور پاک فرمائی اے نوی یو سلی با وطوی واخ واخ حروری وی دا گناہ چکوی نو لگ دلاری نغالی تا شیخا دا زینا چکوی دلاری نگیو پوٹے غالی تا شیخ وی دا کم انسان چی وطا داوی کی دلاری نا غالی تا شیح لگون دے وی دا با اغا زمانہ کی دا سیل قدی زمانہ کی ابو بکر و عمر کی دی دا با پک رسید لی سلی آئی آئی خزو دلاسا توی فتنے روانے دی دا خپلی لولی پلی خزی پلی خویلی کنٹرول کے گولی کمو نکلی چی دوی سمر گناہو نا کئی پا خدای قسم و بالستاسو دے گناہ ستاسو دا اللہ با دا قیامت پا رستا پوستانا کئی ریدی بنی نا صحابیات اگر ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہ بی بی دا یو بی بی زوی مر شو پا جہاد کے زوی پا جہاد کے مر شو او دیتا چاوی زوی دے مر شو پورا پا پردہ کرالا خلقو چی زوی مر شی خدای دے او ساتی نو بیا سونا چگے وی مخ کارا وجود کارا پدا نپوئی کی غریبا خدای دے دا غم پچانا راولی بزان نپوئی گی بیا سر طور سری اکٹ پسی بار روزی طول دنیا وینی قصدن نروزی نپوئی گی غریب اسپتال کے سر سر طور کی دان نصر راکا گی او چگئی وی چیز ویرا چا مل شی جنازہ چیو چی تی و رو باسی تی تاسو قتلی دے غمور ہا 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 او غخذ ور پسی بار روزی لپٹا دا غریبی نی دانا چی بربندی کئی اگا بچی پسی دلمن ای غریبا او مخلا تیتلو شوی زوی دے شہید شو نوجوان زوی دا سے گل پشان خشتا بچے او پورا پردہ کرا لمیدان جنگ تا نو چرا لسنگ غزویلا نو صحابہ یو بلتا سوئی اے دا سنگ خدر سونا زوان زوی دے لا سمرا بچے ٹک ٹک قطری شو سمرا خشتا بچے تے لال او دا پا دے وقتیم پا پورا پردہ کرا صرف سترگی اخکاری طول وجود پٹتے او رسول اللہ مبارک تا چاوئے اللہ رسول دے خزی تاو گورا دا دمرا پا پردہ کی دا اگر خبرہ بہوری دا وی زوی خورانا لڑنو پردہ حیارانا ولی لڑش
زوی خلا نو حیا را نه ولې لاړش حیا ولې پرېد او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دو بیبیانې ناستې دي دو بیبیانې حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها او حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها دو بیبیانې دو بیبیانې ناستې دي او کمې بیبیانې امهات المؤمنین د مسلمانانو میندې د مسلمانانو میندې چې قرآن د هغې متعلق سوی الطیبات للطیبین چې د پیغمبر پاک دی خوشبویه دی نو ښځې پاکې دی او خوشبویه دی قرآن شهادت ورکړی والطیبون للطیبات پیغمبر طیب دی اعلی دی خوشبویه دی پاک دی نو بیبیان هم پاکې دی داسې ښځې دی او د رسول الله مبارک شهادت ته چې دا به ټولې جنت ته دی پاکې ښځې او الله قرآن شریف کی صفت کئی دا امہات المومنین دا رسول اللہ مبارک دا بیبیانو پا قرآن شریف کی اللہ پاک صفت کئی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امہاتهم چی دا پیغمبر بیبیانی ساسو میں نہیں دی دا مور پا نظر بہت گو رہے اللہ صفت کی پا قرآن شریف کی اذا سألتموهن فاسألوهن من وراء حجاب د دې به عزت کوي ګورې چې څه شی ته غواړې پردې نه پورې غاړه به ته غواړې ولا تنکحوا ازواجه من بعده ابدا د پیغمبر بیبی سره نکاح نه کوي د هغه د وفات نه پس د خو ستا د مور په منزله د مور نه ده خو په تعظیم او په تکریم کې څونه عزت یې کوي دغه دوه بیبیانې دا پاکې بیبیانې دا خوشبویه بیبیانې دا جنتی بیبیانې چې پیغمبر سره به په جنت کې وي حضور پاک سره ناستې دي او دې کې یو نابینا رادننه شو عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه په دواړو سترګو رسول الله مبارک دی ته سوی احتجبا منه الا پردته وکي شابه پردته وکي هغه وته سوی الیس هو اعمال ندی لا يبصرنا من خنين كنا اورس لون ندی اخو من نین نو سلا پردته وکو او پرده دانا چې جامع واچو جامع چولی پیغمبر یعنی حجاب تدن نشه کوٹے تا وربن کے پردے نا پورے غالت شے دا پردہ علیسا ہو اعما احیالون ندے لا یبصرنا منخو نینی کنا ماشاءاللہ رسول اللہ سے فرمائی افا عمیابان انتوما تا سڑندے ایسا الستما تب سرانی ہی تا سوی نین ایسا کاغلون دی تا سو خلندے نی ایرو غیے کنا دا پیغمبر خلی بی بیانو تخیر او صاحب من یو بل حدیث تر توی ما یو بل حدیث حضرت یو ترمذی کی حدیث تھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ناس تھی یو خدا پلار باندے روانہ دا جمعت کی منزو کو پلار روانہ دا او خوشبو تلالا حضرت ابو ہریرہ والا آواز ورک خورے یا مورے لگا ادرے گا ادرے دا وی چیتا تلے وی وی جمعہ تا منزل تلے ومتا سویرا تا وی خوشبو دے پورے کردے دا وی زمان دے پا خودے قسمی کور ابو ہریرہ و تقسم خوری چی ما دا خپل خلیل دا خپل دوست محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دا خپل دا وورے دا حدیثو دا ترمذی حدیث تے چی کما خدا دا کورنا اوا تا بار نور نا چی جمعات تا زی ہے مارکیٹ خلوی خبر دا جمعات کے خو خدا اخیرو ہن من حیثو اخر ہن اللہ رستو بو دا جمعات کے خو پاکو خلکو لزی سلیبت مخ کی نظر موسر نا لگی دا برستو والالی پس پونو کے اے جمعات تا که مارکیت تا زی بازار تا زی آغا بطیو باس و آغا خوب دیر لوی جرم او دی خوشبوین چولی او دا واپس راش دا دی خد منز با نقبلی نبا قبلی علا بے منز قبلی گی چه دا دا سی پا غسل خانه که اولان بی دا که خد چه پلوی بی او دا سی جنابت کی سنگا لان بی اقا سی چولا وای کنیس تمون خدای چې زما سپریګانې په ځان کې کومې جامې چې کومې سپریګانې کې
کم لباس چای دا خلق را تنیغ نیخو گوری پا خدای قسم حضور پاک فرمائی دا سڑی علا اغا خوشبو پکار دا چی خوشبوئی کئی دا دوز خوارائی رنگ با پکینی خزی سڑی با رنگ والا خوشبو نی استعمالی او خزی با اغا خوشبو استعمالی چی رنگ پکی وی خیر دا رنگ والا اجازت دی لپسٹک وغیرہ یا نور خو چی بوئی نکی چی دا خلق و توجو زند پیدا نکی اور رسول اللہ مبارک بل جیسے فرمائی دا حدیثم ورے پا ابو داود و ترمذی کے دے چی کم خدا پلار لالا او دا سے بناو سنگارے کڑے دے چی سڑی زان ترا مائل کے او سڑی وطاو گوری چی دا دے سڑو دستر گو دا زینا سمر گونا و شوا دا غیب نکمی گے او دا غیب برابر گونا را دے خدا کی وائی غر کی دے کے ندے غر کی دا با بربادی دے اول دا سکی دا خدا تا سخت جرم دے و سخت گناہ دے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ چکل حضور پاک داغی پکوٹا کے دفن ایما خاون میں دے پوٹے دے بطلب راتلب چی بیاور سر حضرت ابو بکر صدیق دفن شو نتل راتلب چی دریم نمبر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دفن شو باس ویچے عمر نو دفن نماوے انما ہوا زوجی و ابی یوم خاون دے یوم پلار دے نو کوٹے تبا دقا سے تم پروا با میں نو او چے اس عمر و سر دفن شو شددت علی سیابی اشد علی سیابی پزان جامع ٹیٹ کم کلک کم پڑونے او بورقا ولی حیاء من عمر داغ مل عمر نرال حیاء تشوی اغا خدا از امون زنانا خدای چی پا دولو که بی اولنی پا دوله که دا کورنا دننا اغا سشوی اغا موٹر تا چی بی خیجولا او موٹر نبی لس پردی یو خوابل خواتاو کلی بی اغا سشوی اس خوب اقبل موٹر تروانا دنیا و تا محام اخبوری سشوی اغا خدا چی اغا غٹی بورقی بی پسر کلی و پلار بطلی سچوے اگا خدے کہ ٹانگا کی بناستی وی نو شاتا بیتے پردتا اکڑے وا دا پر للا ٹھیک ویم شاتا با پردو او دا کوچوان او دا شاتا سیٹ پا دے میانس کی با پردو وزا لانا جیسے ٹھیک ویم مخامخ پردو خدا با شاتا با کوچوان با واللہ پا سیٹ نکے ناستے دا کہ دا ما شاتا خدے سر او نجنگی گی پا پیدان بیدان غٹے بورقے سشوے غٹ پڑونے سشو دا خضا اگا خضا کم خوالاڑے جنت تا اگیز جنت تا درنو بورقو والا خضا پلارا بطلی پا پڑونے کے او چی سڑی برالل نو دیوال تبے مخ کڑے اس پچھلو پٹکو کے روانی دی تب اتے مخ اڑے او دا بدر پسے مخ راڑے تب اتے مخ اڑے او دا بدر پسے مخ راڑے زما پا خودے قسم گنا دی ناروا دی گناہ دا حرام الکانو جینکے یو بل سر پا یو بینچ ناستے پا یونسٹو کے پا کالجونو کی مالی دلی پا یو بینچ ناستے الکانو جینکے ملی دلی دی چی یو بل سر پا کالجونو کی نخرے کی یو گپ شپے لگے یو خلط اخلو تو خنداغانے کی تا مالی دلی دی سیبا پا دی یونسٹو کے پا دی لارو کسو کی ملی دلی پردے جینے و پردے لگ پا دی دکانو نو کس تاکہ مجینے چی سودا لالشی دا پلاری پخ پلو لیگی لالشی سوداو کا بچے شاہ با ڈریور سر یوازی لیگی لکہ گوارے دا خبر دروغ کم کٹک کم یوازی لیگی یوازی ڈریور سر لیگی زلالشی دا اللہ شاہ پینگو پہ مولی ڈریور سر یوازی جلور لیگی گناہ نا او دا تاوخیم چی سمر جینے کے دا ڈریورانو سر بٹی دلالیو تختے دی مولی یوازی ڈریور سر لیگی دکان تا ولی لگی شاپنگ دان لوکا اول تا پا دکان کی بیتا تا پتا لگی جس تا دلور چا سر تعلق تے سا دا خور چا سر تعلق تے موبیل خود والا غشتی دے کانا غٹ موبیل دا خود والا بیل دا جنتنا پروانا روڑی دا تا کم دکان دار سر چی نن سباز
غم جوړ دی مونږ نه خلک د مسلو تپوس کی په خدای را نه خلک تپوس کی چې د دکاندار او د دې میس کې بیا تعلق جوړي مال دا جوړه کا مال دا جوړه کا دا می جوړه کا مورې ما خو د دکاندار نه تصویر والا دغه منبر واغشته بس د تلو ضرورت نشته او په ویډیو کال وسره د خبرې کوم ماته بخی دا شیر او دا شیر او دا شیر د کور نه جنې او د سړی په میس کې په ویډیو کال خبرې راوړي قیامت لره دی وای قیامت لره نه دی نزیری دا خدای عذاب نرازی ولی دا خدای عذاب اوڑا گران شو پا ما پلان کی باچا شو پا ما پلان کی باچا شو اوڑا گران شو شکر دی چی دلی در کئی شکر او باسه چی دا چینی در کئی ورشه ما شمال با شمال جینا که دا او دا تو کالو جینا کو سر خلقو سونا ظلمون اکلل ریب سونا ظلمون او سر اکلل او بیا ملکی او بیا گردی پا پسل کئی دا درنده دا خدای نه یریږي اولی جینې روزي ولی بربنده ګرځي هلته ښځه وایي مونږ ته هلکان لاسونه راچی لاسونه نه چې دا سر دنه پرېږي لاس اچوي ما ته ګناه کوي ناجایز کوي غلطي کوي چې لاس در اچوي خو تا ولې داسې شکل جوړ کړی چې تا ته هلکان لاس در واچي ته یوازې ولې روزي هغه یو جینې په موټروی باندې تللی او دوه کاله مخکې او چتا لکانو زیاته و سره کړو کار څه شوی چې بدا په مخه د ملک اغشته شوی چې دا سړو ګوره په موټر وی باندې جینه مې د جینه سکارو چې دا د شپې په 12 بجې په 2 بجې په موټر وی اواز کړی دی نو لک تاسو کې کنه تاسو کې ته د شپې په 12 بجې په 2 بجې ګناه له دعوت ورکې اواز ګرځي ولې ګرځي کوم انسان چې روزه دا وره د کوم انسان کې روزه ده او تند وته لګېدلې ده او دته د نیمبو د مخ کې نه چون که د ده په خوله کې لاړې راځي که نه راځي رښتیا وایي دومره د ده په خوله کې لاړه نه راځي لکه نوجوان الک چې بربنډه جینې نیمه بربنډه وویني او د هغه شهوت څومره وبراویږي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي حضور پاک چه قرآن وتوي قرآن يا أيها النبي اي پیغمبر قل لأزواجك و بناتك خپلو ايخ اغي وتا مخ کی وي اغا بی بیان چه ده مسلمانان و مين دي دي مين دي اغا بی بیان چه ده مسلمانان و مين دي دي و پاکیزه دي و پاکیزه و جنتیانی دي لاولا غوی تواه اغوی دی مستثنا نه دی لولو تا دی وایا ہاں فاطمه تا وایا کما لور دا سیدت نساء اهل الجنه دا جنت دا خزو سردار تا وایا و نساء المؤمنین دریم نمبر کې د مسلمانانو خزو تا وایا یودنین علیهن من جلابیبهن چې پزان باندې پړونی راوچه اقل خدا و چې فاطمه د اړو پلو نه راچي ولې نه راچي او پاکه ده اقل خدا و چې د پیغمبر بی بیان خود مون من دي دي د غي پلو نو څه ضرورت ته هغه پاکي دي نه تیا نه دي نه نه هغه به سر کې کوم به قل له زواج کا امهات المؤمنین ته وای و بنات کلم به فاطمه ته وای لم به زینب ته وای رقیه ته وای ام کلثوم ته وای استالونی دي ورپسې نور خود ته وای د دین علیهن من جلابیبهن په خدای دې کې د خزو عزت قسم مې ورته دې کې به عزت نه ز اکثر یو مثال ور کوم په دې فیسبوکونو ډیر زیات خور شو ما وی اغه کلا چې په پوسټ کې بندي دا محفوظ پاته به په کور کې محفوظه او چې د کوم کې له نه پوسټر کې لره کا رښتیا وایي زر ښاکه کې کنه مچان ولا راضي کنه راضي ما شي راضي کنه کوم مالټا چې په پوسټ کې کې بند ده بند حسن ده دا مالټا د قیمتي ده د په پرتی د په بازار کې خرسيږي دنیا اخلي او دا په پرتی ښاکه کې بم زرنا خو چې د کوم مالټې نه د پوسټ کې لره کې یاد کینون رښتیا وایي ته اخلي نه تو پس کوي او دا مچانو دا ماشی پیو بنگی گی زر خاشی خداوی وی دا ما دا پرده والی دا ما وی گورا دا اسپن پر اسپن قیمت کم دی نو پا میدان پرتا دا دا کانی قیمت کم دی
نو پا قبرونو دا پاسا پراتے دی دا خوری قیمت کم دے نو خلق دا پاسا پی گرزی دا لرگی قیمت کم دے نو خشاک لکولاو پراتی بارانونا پکے گی او دا ہیری قیمت زیاد تے نو خلق سونا پٹا ساتی دا لال قیمت زیاد تے ناسو پا میدان نپری دی دا ہیری قیمت زیاد تے سو پا میدان نگر دی دا ملغلری قیمت زیاد تے سو کے پا میدان نگر دی دا سرو زرو دا سپینو زرو قیمت زیاد تے نو سو کے پا میدان نگر دی اگر سر خلق سکی اگر پا مالو چوکی بند دی اپا ڈوی کے بند دی اپا بکس کے بند دی گرندہ ہوتا ہے نو ستا قیمت دا خدے پا نزدیر اچت تے اے مسلمان خزے تا دا خدای پنیز ہیرے تا دا خدای پنیز باندے اس پننے چی بازار کے پرپرتے او بارانوں نے بدر باندے کی گئے تا دا خدای پنیز باندے کانے نے دا سین تا دا خدای پنیز خشاک نے تا دا خدای پنیز دیران نے تا دا خدای پنیز لال او مرجانے تا دا خدای پنیز ہیرے او ملغلرے مزکہ در تاوی پکور کے بندہ کینا تڑیر قیمتی ہے نو زکا دتا ہوئی پڑھونی پسر کا چی مچان در باندی اونا بے اوبنا بنگی شلکا سبا دیوالی او کتا نا پوستکی لیری شیو مچان در باندی او بنگی گی نو گندہ با دی علی بیا با دی پاک سڑی نالی گی تو چی سمر ہی رہ او پٹے پرتے او دولم در باندی نی لگی دلی نو قیمت پر خزیاتی او چی تی سمر پردین بار اواتے او تا نا دیران جوڑ چو یا پا دیران با غرزے گی ورے سوک ورے تا پوسم نکے دا خدا قرآن خواستے نوئی کرنا رب العالمین پا قرآن شریف کی سوئی قل للمؤمنین یغدو من ابصارہم ویحفظو فروجہم ذالک ازکا لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون مسلمانان تلوم بے حکم دے جس سر گخ کا تکے دا خبال اندامون افادت ہو گئے او بیاوی قل للمؤمنات یغددن من ابصارهن ویحفظن فروجهن خذو تم بیاوی چس نظرون اخکتا که او خپل اندامون پٹکے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چکل مصر تا فاتح تا فاتح مصر تا صاحب بن مصر خذ خشتری رضیاتی سبین والن پاکی زیادتی حسن پاکی زیادتی غدا انسان غدا مخا غا حسن چیه پاکی کی دوی دتلی مصر تا تا بچی را سرو مصر خزی دیر خشتا دی دیر خکولی پاکی خزی دیو سم در طویم پاکی دی من گلتا که تا پوسو کو التا کم دا بوائی فرنڈ او گل فرنڈ شتا یو بل سر دوستانا تعلقات شتا التا او در یعنی نیل تلی دا مصر پا دی میانس کی تلی در یعنی نیل دا غی پا غاڑا باندی اوٹلی دی لکا سمونگ چی سنگ پای دریابونو پا غاڑا سا دریاب او دا اوٹلی موٹلی دی اسی اوٹلی دی نو پا غی که دا علکان او جینکی چی چاہ یو بل سر دوستانا دا غناستی اوٹل پا غاڑا یو بل سر گپ شپ لگئی نو مال دا تا پوسونو کل میں لکا دا خوری رخ کولی جینکی دی علکاریم خشتا دی دا خو بلوی را گناہ کی مبتلی ماتے سوال نہ پیدا کی سوال نہ پیدا کی گئی چی جینے تا دا پتاو لگی دا چی دا الک تے او زمان دوست تے او در روان حرکت ماتاو کو غلط سوچ نظری رہتا ہو کو یا مانا غلط مطالبہ گی پاسات و تویدہ دا موستہ تعلق ختم یا پی پیشو چی دا لگ بلچہ سر آرامی توب کئی پاسات و تویدہ ما تعلق تا سر ختم او کدا لگ پا دی جینہ پیشو چی دا جینہ گندہ دا دا ٹک ندا یا دا من خو تعلق تے تعلق کرانا غلط مطالبہ کی ویزا دا ما تعلق تعلق خواب یعنی پاک بھی الکانم پاک تی پا دی نسبت او جینا کیم پاک او حسن ایسو مردی اگر یو لطیفہ براتا ہوئی میں امام شافی رحمت اللہ علیہ وی ویچے مصرے خضا دی نہیں کڑی وی کنڈے وی لونڈے وی خضا مصرے دا بس وی واقعی خشتا خلق تی نو چے حضرت عمر تنو پا مصر کی خو یہودیانمو عیسائیانمو اگوی سا چلو کر اگوی ویدا سکارو کے چی دا مسلمانانو لوی لخ کر روان دی دا با تیر باسو دا با بربادو سنگ بے بربادو وی پا بازار کی بدوی تیری گی دا سے نو بازارونو کی خشتا جی نکی رو باسے او پا لارو کی وطاو دروے او پا دکانونو کی بجی نکی رو باسے سامان بخر سائی سوک پرتوغا خو سوک پیغ و سوک سو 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 او چی دا مسلمانان دا نشی اخلی ازادی و سروکے کوشش ہو کہ چیدہ دان تراک آگئے کدہ نہ غلط مطالبہ میں کیوں وصلت مطالبہ ہو کہ چیدہ منگ پدے فسق و فجور کے مبتلا کدہ تبا دی گیا آہا تا
تولي مسلمانان نن دو ارب مسلمانان دي پا مخدز مكاكي او دا نن طول دا کافران دا لا سوال تا کل خوري دا پیغمبر روایت تا سيب حدیث تا حضور پاک تا چکل دا محمد پا فسق و فجور کی مبتلا شی کافر با پیدا سے حملے کئی لکا ٹپوسان چی پا مردار بانے حملے کئی قربان شمتے چی کم خبر اکڑی دا ٹک تا نا امت فسق و فجور کی مبتلا دے او دا پا کچا مبتلا کڑی ام دے کافران ستا پا موبیل دلتا پا بندی نیستا اب سر تا بتا والا جدا ما کار دے بلگی موبیل کی ٹک ٹک بکی یلا کدا ما کار دے سیبا ویلی موتا نشگنی بیوی سبارا شی لیغام کیا دا خلق پراتے دے پا پولیس والا سر پا ٹریفک والا سر موبیل دی پا مولا سر موبیل دے پا درس کے ناس سے تالیب سر موبیل دے را شاو گورا ورشا پا لندن امریکا کے راو تے دا غزے ندی اگی خوری دا کاروبار پا وقت کی موبیل استعمال دے ما ته یو لک ټلیفون وکړه هغه ځای نه وږي د مسلې ته پوس کوم مې کوه خبره اوږده وه ویده چې بیا بل ټایم راته وښایه درته به وکړم مې اوس وایه وینه بس اوس ټور ته درنه کېږم موبایل بندو په سټور کې دننه په موبایل پابندي ده نه بچیانم افسر باندې او په بابو باندې او په سکول کې په استاد او په لیکچرر او په پروفیسر په موبایل مکمل پابندي ده اوسګار وخت کې به موبایل استعمال دی امون پا غم اختیو پا خواب جمعات کی منزو شو نو علتا با ناستو کسانو تلاوت بکو برجیتا با ناستو کسان تلاوت بکو برجیتا با ناستو ذکر بکو دلتا ہے لطیفہ جی سے خدای پاک دیو بخی سدولا کا خدای پاک دیو بخی نام شران شریف کا شریف لالا خدای پاک دیو بخی نام شران سپنگیری با دی دیوالو نو تا ناستو ملک عبداللہ شاہ ملک سیب خدای پاک دیو بخی دا ټول سپنگیری با دی جمعات کے ناستو او ڈڑے بے والے بے تصویح بالو لیو مولی سیب پا جمعات کے دلتے ہیں پا مسالہ با ناستو منگ با سر ناستو سبق با بے او که منگ با فارغ و غب تصویح لیو خپل ذکر با سمخوان با وے ما زیگر با پا جمعات کی غوبل با دا قرآن شریفونو تلاوت با که دا ما خام ما سوتن غوبل اس چی منزو شی پا سب کے لا ناستی چی موبیل رو باسی پا سب کے پا لا رکی او ال تا بکی نی چی که مزگاری دیوال تا بڑڑوی موبیل برو باسی پا غی که با پلمو نگوری او مولی سے با دق خزے که میراب تا شاکی او پا دا مسلح باندی دا غدا خدای پا جان اماس که چی غدا بیت اللہ نقشه دا کناتی با پا غی دا پاس کی نی او بے دیوال تا بشا کی موبیل با دیم رو بس لکا پا خدای پا قهر اختا ہے کم بختیانو سکو دا ججالی فتنہ دا لمسو دیت پا خدای قیرے یریگو جی دا خدای عذاب را نشی دا خدای قهر او دا خدای غزب پا مباند نازل نشی اللہ دی مصر نو خبرم نیسا پوری کولا نو بہر کے خبرم دی پوری کولا کہ دا رسول اللہ دا مصر القافلہ نو چی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لال نو التا ورطاغی سو جینا کوتا وی سودا پی خرصوے خان دے وطا مسکی کے گئے وطا گف شا پسر لگے پی گناہ کے مبتلا کے چی گناہ کے مبتلا کے ددوینا لشوزی ما کوان تے جوڑی گی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی سنگ پا مصر وردن نشو پا بازار مروان دی او دا مقصد اولی دا اوہو خدای دا ما دا لخکر فوج پا دی غم مبتلا نشی وقیدہ خود کولی دی نو یو انسان تیوی علا پا غلول آواز دا قرآن شریف تلاوتو کا شب تکلشا علا دوایا یا ایوہ النبیو قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم ویحفظو فروجہم ذالک ازکا لهم ان اللہ خبیرم بما یصنعون مچہ تواثر لگیا دے اے پیغمبر دے خلق توایا کہ نظر نخکت کیش او دخپلو اندامون افادت بکی بس صحابو سرو نخکتا کلی پا بازار نیختیر خدو تے اڑو او نکتا اڑو نظر و تاوروان اڑو که دا خدی دیو که دا انسانان دیو که دا لرگی دیو که دا دیوالو ندی او نیخ پی دیر باس دا مصر یهودیان او دا مصر عیسائیان دلا دل رازی حضرت عمر تکینه و ایمان روڑی وی دا خلق سکنشی خطا کولے ترسو چی پدوی کے دا سپتی چی دی پردو خدو تا نگوری او ترسو کی پدوی کے دا سپتی چی ردی خدی پردو سلو تا نگوری تب پا دنیا غلبہ کئی او پا دنیا با حکومت او که کل ردوی نا دا سپت ختم شو نو بیا با دا بہر نا دا کافران پدوی دا سے حملے کلے کرتا پوسان او قارغان چی پا مردار اگو خواہ حملے کے زکا خود دویش لکا مربع میل علاقا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے فتح شکر
ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن وابنائهن او اباء بعولتهن وابنائهن وابناء بعولتهن رورتا خاونتا تسنور کسان دی اغوی کستا دا لاسونا لیچی میچی گوری مخت گوری نو پروانشتا باقی بچاتا نخی خده. حضرت امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ تا چا یو دغو لمساو یو جینیو لمسولا اخضایا یو جینیو تا چاو لمسولا ویلار شد امام ابو حنیفه تیر باسا اغیو تا زان دولی کو دیر زیادی زان خشتا کو دام رزان خکولی کو بناو سنگار کرا لے امام سیب تاغو تاڑو نظر نکا بیا لالاوی سچلو شوی گوری مراتا بیا چیو سوزل رالا امام سیب تاڑو گوری حالانکہ خکولی جینے انتخابی ولکلو کدے امام سیب خطا کو عالمان و دشمنان خو پارا زمانہ کشتا کر دا خدای نا چسو گنے ریگے دا ملا دشمن ما تا بازی خلق ہوئی دا بازی خلق علماء پس خبری کئی و کنزل کئی میں دی پڑھا کہ دا خدا دا خدای یاره نشته نو بدا گیلته ما کوا ولی مولا دوی ته سخه یقیده و تخید پیغمبر و تخید خدای و تخید جی او انسان پتا خدای پیجنی پیغمبر در باندې پیجنی تا تر دینی و اسلامی اخلاق خی قرآن در تخی تا دا خدای سره جوړ پیدا کی ستا دا پیغمبر سره جوړ پیدا کی دا دې چې نن لګی ما دا په دې کې سغه راځي زم چې تاسو لونه په حیا کې پاتې شي تاسو په حیا کې پاتې شي خدای غضب در باندې را نشي د سلام سره پارا چې دا خشته جنہ کې خپل وجود ولا دوزخ ته نه غورځي سبب ولود مرد دی رواني دوزخ ته چې دینه بچ تقه سي هر مولا لګیا دي نو چې مولا دا خواري در سره کوي ستاو د خدای جوړ پیدا کوي او دې د پاره کوي چې الله را دي مخلوق نه خوشاله شي د الله پیغمبر را دي مخلوق نه خوشاله شي تبیا امر پسې کنزل کینو تا کې د خدای یې نشته کړه اسه په خله خدای مانی نو اسے پا خلے قیامت منی نو قبر منی دا پیغمبر وارث پسے کندلے کہ بدی ور پسے وے دا خلے اسے اگا رواجی خبری تاسو روانی دی تا خلے نیر چلال عرصو بٹک تاک نو بے ور پسے رو لے گلو ریر جاتے وطا بناو سنگارو کو نو چی وطا وی آخدا وطا وی ابو حنیفہ سیبتا وی دا کل نلون شوے وی مارا تزان سونا خشتا کردی دی نرم پستے خبری در سرکم چی تماتا و گو رہی تو ما تا متوجه شے کوشش کم یعنی اس قصہ اگدہ دا مارا تا مختصر اکلالا چیزا کوشش کم چی پا کم طریقہ دا تا پا خپل جال کے ان خلوم او تا ما تا گو رہے لا سونا دا تلقوم خپی دا تلقوم وی خبری دا سر نرم پستے کم زان میرا تا خشتا کلی دی پو پیغ لجنے اما تاکی خواہش نشتا دا کلن تلون شوی امام سے بودی وی که دا کلن تبر بند شوی که دا کلن تانا حیاء پورت شوی اگر وقت ندرون شد با هر کیب زمارون منگ پدا و اخپل وست منگ دادی اخپل اخوین دی اخپل لونا اخپل مین دی اخپل بچے داو پا حیاء کی ساتو پردکی بساتو دا با زمان کوشی چی زمان خوین دی و مین دی دا حضرت عائشی پنخشش او دا حضرت فاطمی پنخشش دا دی کسی خبری پاتشتا دا پردی مغیرہ اما انشاءاللہ کا موقع بلجو مدر تاویہ